پوسیدو دا مدینه منورې زړګیا ډېر ملامت شوې چې ژوندې ګرځې نه مرې زړګیا زه ناقرار یم ناقرار زړه لا قرار غواړمه محبوبه ستا د نوراني چهرې دیدار غواړمه. ماشاءالله درګه چاته تندې دې ښکل کو. جزاک الله. واه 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 ډېر ښه ډېر ښه. دا د خیرن زړه ثقل پاک تکا زړګې په دا داسې وایې الا الله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله. چې نن سبا زیاتر په معاشره کې کم سړي پډمتوب پسې ډمخانو پسې د هغې سپورټ زیاتي خو د نعتخوان او د عالم او د حافظ سړي قدر دا به زه صفه ویم دا نی. نو زړه کې مې اوسېږي کلی د جانان والله ډېر راته یادېږي کلی د جانان والله مدینه منوره د خیال کوه د آقا ښکلې روضه د خیال کوه نو عسې نه چې ټول عمل دې نیس نابود شي. په اوسېدو دا مدینه منورې زړګیا ډېر ملامت شوې چې ژوندې. حافظ عبیدالله صدیقي صاحب او ښکلی نعت خان دی اوس وله رالو د کلي خلک یې ولاړ دي پلار هم ورسره ولاړ دی استاد پلار به مو ته خوشحالېږي. څنګه چل عبیدالله؟ خیر دی جی ستاسو دعاګانې عمر دې څونه؟ 19-20 سال 19-20 جی احتکار خو الحمدلله شته دی. څنګه فراغت شوی که رالګې؟ حفظ مې کړی اوس اوله درجه کې یم. نعتونه زه ډېر ماشومتوب نه ویم جي تقریبا داسې 7 کاله 8 کاله عمر به مې چې زما شوق شاعران کې دې سکو که نه؟ نه جي څوک هم نشته زموږ په کور کې والد صاحب مې دا دی ولاړ دی نه څوک حافظ شته نه څوک نعتخوان شته. تا چې کوکې کولی وکړه نو خلک دا ماشومان ډېر ګراني چا لملوټه پوره چې راځه که څنګه؟ یاره بس د والد صاحب سپورټ را سره و اکثر به دي ما ته چې کم دی طرزونه مرزونه دغه کول چې یاره ماشاءالله شاباسي به دي را کولو. والده مې د اختر نه 2 هفتې مخکې وفات شوې ده الله یې د هغې بخښنه مغفرت نصیب کړي او زیات سپورټ را سره د هغې او نور به زه تاسو ته یو خبره ده وکړم جي چې نن سبا زیاتر په معاشره کې کم سړي پډمتوب پسې ډمخانو پسې د هغې سپورټ زیاتي خو د نعتخوان او د عالم او د حافظ سړي قدر دا به زه صفه ویم دا نی. یا عقل نه رسیدی شکاروبار ته لکه نه رسي کم عقل چې هوښیار ته عقل سر د ځان او شو کو ګنجې شو ابراهیم چې کلو دانګ لنګار تا عقل ګوته په خوله ناستی حق حیران دی اسماعیل چې شق سملو خپل پلار تا او عقل ګوته په خوله ناستی حق حیران دی اسماعیل چې عشق سملو خپل پلار تا دا د خیرن زړه ثقل پاک تکا زړګې په دا داسې وایې الا الله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله کور کې دا فرعون موسی
کلی مچا پاللی و داسې ابراهیم د نمرود اور کې چا ساتلی و داسې ابراهیم د نمرود اور کې چا ساتلی و خپل دوستان ساتي الله هر ځای کې قوي الله داسې وایې الا الله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله. ماشاءالله وای تابانه شه ماشاءالله خله مو څنګه تړلې شوي دي پښتنو سمو اورېدل دا غټ غټ فنکاران مړ شو درې میاشتې کوټو کې پراتی مردار شي اورې که نه او څوک چې د دغه نوم سره او په دغه سنت عمل کوي په هغه مچ هم نه کښېني نور هوښیار یې که نه دا چلې ته خو داسې ماشوم پاک یې دا جي مې د خدای پاک وبخي مشران الله دې وبخي ویره د ودونو کې به د هغې چې واده کېده والد صاحب مې وایي او د نعتونو پروګرامونه به کېدل هغه وخت کې او بیا ماته بچې ستا پروګرام ستا ودونه دې کې به د نعتونو پروګرام دی ودونو کې دا پروګرامونه شته که ختم شي بس نن سبا خو پکې ټوله دا بله لوبه ده جي دا بیخي اړو څوک دا ګڼي نه چې دا د پیغمبر علیه السلام صفت دی او که دا چېرته نکاح څومره بهترین سنت دی که نه جی جی بالکل په کار هم هغې کې دا ده الان کې واده عبادت دی او په عبادت کې ګانه بجانه دا حرام دي زموږ ستا معاشره که د هغې د کور پرده وي که ني هغه به اتلس شپې شل شپې مخکې جلاګان راولي او بس دغه کیسې جي او جي او دا منې چې کوم واده کې دوپړې وږېږي بیا لږ ټول عمر لکه دوپړې په شان به تاویږي ځکه چې هلته اوړه نه پوره کېږي لکه که نه هلته خو دوپړې که نه پرته پړوتو او د دې نه پس ستا چې بس بیا د بیلې نو پرته پړوتو هلته د بچو پیسو پرته پړوتو پوه شوې هغه اجلاګان خو سره بیا ورځ ګډلي دا واده لږ ټول عمر ګډېږي ښه هغه ډېر ښکلی اواز دی لکه اواز ډېر لرې پورې ځي بس دا ماشومتوب مې کم لرې کم الله ته ستا پوزیشن ډېر تیز دی اواز ماشاءالله بس دا اکثر ما ته خلک پروګرامونو کې وایي یاره ته څه خورې او ته څه د اواز دپاره استعمال زه ورته یم یاره دا د الله ربالعزت قدرت دی بل والد صاحب مې موجود دی زما واړده چې ژوندی و هغې ماته د پرې سیزونه راکول خو اوس یخې اوبه شورجي د هر څه بس زه خورم او بس دا د الله ربالعزت یو نعمت دی الحمدلله الله راکړی دی شکر پرې وباسم او په ښځې کې استعمالوم الحمدلله ها نو طارق صاحب سکنه په موږ ماحول جوړ کا لیوانیم کا هو وینو زړه کې مې اوسېږي کله دا جانان والله ډېر راته یادېږي کله دا جانان والله ډېر راته یادېږي کله دا جانان وینو زړه کې مې اوسېږي کله دا جانان والله ډېر راته یادېږي کله دا جانان والله ډېر راته یادېږي کله د جانان هغه چې کعبې ته مخامخ کتل و ډېر د خوشحالونه رو رو جړېدل و ډېر د خوشحالونه رو رو جړېدل و سترګو کې غړېږي کله د جانان والله ډېر راته یادېږي کله د جانان والله ماشاءالله ډېر ښه څنګه چل خیر دی جی بچی دی او مشرې دی او مال دخته په دې بیگم خو ډېر زیات خفه شوم یار الله دې ولې جنتونه ور او مې سره ټول مسلمانان بس روان لار د جنو مونږ بیا د مرګ د پاره یو ها یا د سونه ژوند د سفر مرګره دی لاړه دا ور ډېر ګران کاری په ایمان وصلی الله صبر درکې زار شو دا ډېر ګران کاری د ژوند د سفر مرګره لاړه دا عبید دی او دا اواز د ښکلا په شا غوڼه دا د مور محبت او مینو الله له صبر درکې موږ به دغه چیز باندې پویو که نه سړی एकदम یوازې شي که نه یعنې ودان کور بالکل روان شي ستا بس کور ته هم سمړی نه کېږي چې دا کور څنګه شان دی ته هم داسې اوسه پورې ځای لا نه راغلی نه جی خدای بخښلې ده دا بچی دی لګیا دی تر څو چې دی چغېږي به دا ثوابونه چې هغې له ځي او ته ډېر نصیبه پلار یې ځکه چې دا سړی نه دی د څه څه پورې ځای لا نه راغلی نه جي بس دا اکثر ما ته خلک پروګرامونو کې وایي یاره ته څه خورې او ته څه د اواز دپاره استعمال زه ورته یم یاره دا د الله ربالعزت قدرت دی الحمدلله الله راکړی دی شکر پرې وباسم او په ښځې کې استعمالوم الحمدلله ها نو طارق صاحب
دا د یو داسې کار سره تړلی دی چې چېرته ځي که نه دته به خلک دعا کوي نو الله دې هغه وبخي خدای تاسو لړه صبر امين عبید الله پروګرامونه ځي الحمدلله جی پروګرامونه لزو تقریبا دا 5 کال مې روان دی پروګرامونه لزو الحمدلله عشق نبوي دا چې دلته پروتي که نه او بل خو ستا خو د اواز کلام نه ولته ورم کې نو مونږ خو مینه شته ځکه چې مونږ په دې به مرو خو ته خو بهرحال نعت خان او د نبي علیه صلات وسلام که نه هغه دپاره ته شروع شي کله کله داسې د وجد کیفیت راځي یاره بس هغه مونږ نعت خوانان یو زړه نه یو الله خبر دی چې مونږ د زړه نه دا دومره غټ اواز وباسو نو دا به هم څه مینه محبت لري که نه لکه مثال خبره کوم زه به تاسو والم تاسو سره د چا مینه محبت یې ګاډي کې مې ووینېدله منډې راووایي چې یار یوسف جان صاحب را خوښی دی داسې زموږ هم د پیغمبر علیه صلات وسلام مبارک سره مینه شته او دا اواز د زړه نه وباسو اوس هم تاسو سره زه دلته ولاړ یم او زما ذهن مدینه منوره په تصور کې ګرځي او زړه باندې مې دا غټ ارمان دی چې دا کم نعتونه د پیغمبر علیه السلام صفات دلته وایو چې په روزه مبارک چې دا په روزه مبارکه کې ویم جی بس وشو ځه جزاک الله نمبر راکوه زما د موبایل نمبر دی 0333 630 95 47 0333 630 95 47 ته چې لاړ شي نو د دې ګناهګارو سلام مو ووایه ان شاء الله چې څومره دا ویډیو کتونکي ګوري د دې ټولو سلامونه ان شاء الله زه په پیغمبر علیه السلام ضرور وایم او جی الله دې قبول که خپل کور ته زه راځه یا مدینه منوره د خیال کوا د آقا ښکلې روضه د خیال کوا نو هسې نه چې ټول عمل دې نس نابود شي د ادب ذره ذره د خیال کوا کته نه پوهېږي راشه چې دې پوهېږم د کعبې دلته کعبه د خیال کوا نو مخامخ حضور ته مخه بل خواته شاکه ای دلته دغه طریقه د خیال کوا نو نعت په خیال لیکه غمجن محمد زمانہ ستا خو هم جبه درنه د خیال کوا په اوسېدو دا مدینې منورې زړګیا په اوسېدو دا مدینې منورې زړګیا ډېر ملامته شوې چې ژوندې ګرځې نه مرې زړګیا ډېر ملامته شوې چې ژوندې ګرځې نه مرې زړګیا په اوسېدو دا مدینې منورې زړګیا ډېر ملامته شوې چې ژوندې ګرځې نه مرې زړګیا ډېر ملامته شوې چې ژوندې ګرځې نه مرې زړګیا ماشاءالله درګه چاته تندې دې ښکل کو جزاک الله واخ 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 ډېر خیال ډېر خیال بالکل داسې کړو چې بس بیټري ډاون ده طارق خان بیټري ډاون ده ډېر ښکلی اواز د دې خپلې کلي تعارف ته مو کړه کوم ځای ته مونږ جی پېښور کې کوارټ روډ احمد خیل محله ګړې خیل کې پاتې کیږو دا زما والد صاحب دی او د نیکه مې ښایسته ګل نامه ده زما نوم حافظ عبید الله صدیقي دی او د پېښور کوارټ روډ کې احمد خیلو کې پاتې کیږو عبیده ډېره مهرباني والله ډېر خوند مې وکړو یار په ایمان مونږ خو هر ځای کې ګرځو را ګرځو که نه او کار هم نه په ټوله دنیا کې ګرځو خو داره چې ګورې هر ځای کې ګرځو موږ د اړین خلي نه اړې رانې راوویسته اړې رانه وویسته دی هلک ماشاءالله حالات کې او اواز کې خدای پاک نورم برکت واچوه او مخکې به د خو لا ماشوم هلکې خو که موږ نیم یو که نه نو موږ یادواله کوي دا کښه دی وی غلی ونی راغلی دا یو خبره وکم جی
دې ثوابونو کې به انشاءالله تاسو شریک کړئ دا ویډیو چې تر کومه پورې ستاسو په دې چینل چلی او تاسو نم یې انشاءالله دې ثوابونه به تاسو ته دررسي او جي زنا قرار یمنا قرار زړه لا قرار غواړم زنا قرار یمنا قرار زړه لا قرار غواړم محبوبه ستا د نوراني چهرې دیدار غواړم زنا قرار یمنا قرار زړه لا قرار غواړم زنا قرار یمنا قرار زړه لا قرار غواړم زما عبید الله صدیق کی نور سنا دی پکار یا زما عبید اللہ صدیق کی نور سنا دی پکار کچکول پلاس ستاسو کوسو کې بس رفتار غواړم کچکول پلاس ستاسو کوسو کې بس رفتار غواړم محبوبه ستا د نوراني چهرې دیدار غواړم زنا قرار یمنا قرار زړه لا قرار غواړم زنا قرار یمنا قرار زړه لا قرار غواړم